حریم شاه د غلطی ویډیو نه پس چا قتل کړل د ډزې پکړې دی او پس سر سری وشتلې ده. د حریم شاه بره کې نور اپډیټ تاسو ته درکوم. تاسو ته معلومه ده چې د حریم شاه سمو د وړاندې یو داسې متنازع ویډیو راغلی وه چې په هغه ویډیو کې د یو توري سره غلط او ناروا پلیت کار کړی و. د هغې نه پس په سوشل میډیا باندې د دې باره کې ډېر ټرینډنګ کې خبرې چلېدلې چې خلکو ویل حریم شاه دا کار ښه نه دی کړی. که تاسو دغه ویډیو کتل غواړئ هغه به هم در سره شریک کړم، خو اوس مهال تاسو سره دا تفصیل هم شریکوم چې حریم شاه باندې څه شوي دي. دوستانو، که تاسو ته معلومه وي حریم شاه سمو د وړاندې داسې یو بیان ورکړی و چې د هغې خاوند چې دی هغه بې درکه شوی دی او ویلي چې زما د خاوند لپاره د ادارې لاس په کار شي او زما خاوند دې را پیدا کړي. بیا د هغې هېڅ پته ونه لګېده چې د دې خاوند را پیدا شو او که نه. خو څو ورځې وړاندې د دې یو بېهوده ویډیو په سوشل میډیا باندې راغلله چې د دغه ویډیو باره کې خلکو ویل چې دا توري سره یې غلط کار کړی، ناروا کار یې کړی، ځکه چې دا هلته یو چا سره خبرې کوي نو هغه توری وي، یعنې په ویډیو کې دواړه ښکاره شوي دي، د تور شکل والا وي. او دغه ویډیو چې کله راغله نو خلکو حریم شاه پسې ډېرې خبرې هم کولې. اوس دا تفصیلات مخې ته راځي چې په حریم شاه باندې یو چا ډزې کړي دي او په ډزو باندې ویشتلې ده او سر باندې ویشتلې ده، یا داسې نورې خبرې هم کوي. خو دوستانو، د حریم شاه د اکاونټونو نه تر اوسه پورې داسې څه خبر او داسې څه نیوز مخې ته نه دي راغلي، نه داسې څه شیر شوي دي. نو په دې وجه باندې تر اوسه پورې د دې خبر کول، تصدیق کول چې هغه په رښتیا وفات شوې، مړه شوې ده او که دا دروغ دي، دا د وخت نه مخکې نه دي کول پکار. تاسو ته به موږ مکمل معلومات درکړو چې کله د هغې نه معلومات وکړو چې آیا دا خبر رښتیا دی او که دروغ دی. خو هغې چې کوم کار کړی یقینا چې ښه کار یې نه دی کړی، خو حکومت له پکار دي چې په داسې ټک ټاک او داسې اکاونټونو باندې د خلکو بندیز ولګوي چې دلته دا نوی نسل چې کوم دی دا بېلارې نه شي او دوی په غلطه لار باندې روان نه شي. که تاسو ما سره متفق یې، کمنټ کې ډن ولیکئ، خپل نظر را سره ضرور شریک کړئ او زموږ دا چینل هم سبسکرایب کړئ. د خپل ځان، د خپل چاپېریال ډېر زیات خیال ساتئ. تر بیا په الله سپارم. د الله پام.